السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید درم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د رشید خان په حق باندې وایم. لکه څنګه چې موږ وګورو، زیاتره داسې خلک فکر کوي چې رشید خان اختر یعنی پاکستان ته تللی و، اول ته خپل فامیل سره تیر کړی ده، او بل خوا ته بیا رشید خان د دې په حق باندې جواب هم راغلی و چې زه په اختر کې یعنی خپل فامیل سره په جلال آباد کې وم، یعنی ما اختر کې په جلال آباد کې تیر کړی دی. نو دغه مکمل حقیقت به په نن ویډیو کې زه تاسو ته وایم. دغه ویډیو کتل نه وروسته تاسو بیا خپله قضاوت وکړئ کې رشید خان ملامت ده او که دغه خلک ورپسې دا جرنلستان بعضي جرنلستان راجګ شوي دي ده پسې خبرې کوي. نو کوم ملګری هم چې په چینل کې نوي راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کوي. نو اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه 3 څلور کاله کېږي چې رشید خان دغه پاکستان نه تللی ده. اول ته کله په دوبۍ کې اوسېږي، کله په افغانستان کې، هسې چکرې زیاتره که موږ وګورو په دوبۍ کې یو کور اخیستلی ده، هملته اوسېږي. او بل خوا ته خو آی پي ایل یې سیریزونه دي افغانستان، نو په خارج کې کله په آسټرېلیا کې، کله په هندوستان کې، همدغسې کله په دغه لیګونه په بنګلادیش کې، هر چېرته سیلیږي هماغه وخت کې به دی، یعنی هلته به ورتلو لیګونو کې به یې لوبې ترسره کولې، هملته به اوسېږي. کله به سه بېکاره سو، نو هغې وخت کې به بیا دوبۍ ته راتو. نو نن سبا که موږ وګورو افغانستان کې بعضې دغه روپګي جرنلستان راجګ شوي دي چې رشید خان پسې ډېرې خبرې شروع کړي دي چې د پاکستان ته تللی ده، اولته فامیل سره اختر تیر کړی ده، یعنی دومره غټه ګناه یې کړې ده چې اختر فامیل سره تیر کړی ده. د دې په جواب کې اوس که موږ وګورو په دې کې رشید خان دغه تقریبا 1 کال مخکې خبره ده، یا تقریبا 10 میاشتې مخکې خبره ده چې د ده فامیل همدغلته پاکستان کې اوسېده، اول په تاج آباد کې د دوی کورو، بیا هغې نه وروسته دوی حیات آباد ته راشفټ شول. د ده وړونه دلته اوسېږي او رشید خان خپله په دغه 3 څلور کاله کېږي چې پاکستان ته هسې به چکرې راځي، کله کله به راتو، خو ډېر وخت کېږي چې یعنی ډېر کم به پاکستان ته راتو هسې چکرې، او زیاتره به دی په دوبۍ کې او په افغانستان کابل کې به مو. نو که موږ وګورو بعضې خلک اوس افغانستان کرکټ بورډ پسې هم ډېر داسې جرنلستان راجګ شوي دي، دوی سره اوس شی نه وي. څه کله دوی بورډ ته لاړ شي هلته بیا بیخي خبرې ورپسې نه کوي، څه کله بورډ نه وسړي یا امنیت نه ورکي، بیا همدغسې کله بورډ پسې خبرې شروع کړي، کله رشید خان پسې خبرې شروع کړي، کله د بورډ لطف الله ستانکزي پسې خبرې شروع کړي، کله فرحان یوسفزي پسې خبرې شروع کړي. یعنی دوی اصل کې که موږ وګورو دا هغه خلک دي چې کله دوی ته بورډ کې وظیفه ورکړي بیا هر شی سم صحیح، بیا د بورډ تعریفونه کوي، او څه کله بورډ نه وسړي بیا وایي چې بورډ کې دا روان دي، بورډ کې دا روان دي. او زه به تاسو ته د فرحان یوسفزي په حق باندې ووایم چې دی که هر څنګه په کرکټ باندې پوهېږي او که نه پوهېږي، خو زه به تاسو ته ووایم چې دا غل نه ده، یعنی خپله ډېر غټ تجار ده، یعنی ښه غټ بزنسمین ده، د پیسو دومره کمی ورته نشته، داسې دی بورډ ته راغلی د پیسې پټولو لپاره به راغلی. او دې نه مخکې که موږ وګورو هغه څومره خلک هم چې افغانستان کرکټ بورډ ته راغلي دي، هغه ټول به غلول، یعنی پیسې به یې نیمې به یې جوبو کې اچولې. کم از کم دغه فرحان یوسفزی خو داسې کس راغلی، داسې غل خو نه ده که نور هر رقم وي که کرکټ باندې پوهېږي او که نه. نو کم از کم فرحان یوسفزی کې دغه ښه خبر ده چې دی غل نه ده، یعنی پیسې نه پټي. او همدغسې که موږ د افغانستان کې بعضې جرنلستان دي او فضول جرنلستان راجګ شوي دي، اوس نن سبا ورسره چینسته دي، رشید خان پسې پوسټونه شروع کړي دي. او زه به تاسو ته ووایم چې د رشید خان دغه تقریبا 8 میاشتې کېږي چې د ده فامیل هم، یعنی زه ورنه نه یم خبر، مخکې 8 میاشتې خو همدلته په پاکستان کې، او د ده وړونه ول دی به خپله نه، وړونه به یې همدلته ول. او بل خوا ته دا 8 میاشتې ما هم خپله هم وړونه مې هم نه دي لیدلي، کېدی سي دوی جلال آباد ته شفټ شوي. نو د رشید خان چې کومه خبره کړې وله چې ما اختر په یعنی په جلال آباد کې خپل فامیل سره تیر کړی ده، او بل که اختر په پاکستان کې هم تیر کړی، یعنی څه دومره غټه ګناه کړې ده، خو فامیل ته خو راتللی سي، چکرې خو راتللی سي، دلته اوسېږي نه. افغانستان کرکټ بورډ په غوښتنه باندې ده په دوبۍ کې اوسېږي، کله په افغانستان کې اوسېږي. او بل خې اوسل خې بدې دي په افغانستان کې، نو هر سړی ژوند نه شي کولی، او بیا د رشید خان غوندې چې کله مشهوره یې هغه، نو ده ته بیا اصل خې پېښې ورته پېښېدلی سي. نو تاسو د دې په هکله باندې څه نظر لرئ، لاندې ما ته په کمنټ کې ولیکئ. او دغسې خلکو ته بېخي امنیت مه ورکوئ، دغه یو چا پسې خبرې سي وکړي، بل چا پسې خبرې وکړي. داسې ما ته ډېر خلک مسیجونه کوي چې دا ده داسې وکړه، هغه سې وکړل. نو موږ ته په کار داسې باید دغسې هغه خپل کار ده، شخصي کار دی، دا شخصي ژوند کې باید موږ چا لاس ونه وهو. تاسو ما ته حتما په کمنټ کې لاندې ولیکئ چې رشید خان ملامت ده او که دا څوک ورپسې خبرې کوي دغه ملامت دي. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.